Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen. Wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi. Wa ahli baytihi ajma'in grandustanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanga taasta maluma da che da pishmani pa program ke munsara yonawe sarkhat bi yonawe mauzu bi کچرا کا موضوع تفصیلی وی نو پشمنی کی ہم پلائن باندے علماء کرام سرمون پلائن شو او اوی نمون پختنیو کو اوی مونلا جوابات راکی خو لیکن چکم جوار موضوع وی او درنا موضوع وی قابل د وضاحت وی او دوستانو تا داغي ډیر پیغامات ورکولو ضرورت پیښی نو ما موضوع مونگا دا روجماتی کی ہم دا علماء کرام سرا ملمنو سرا مونگا چیڑو او پا آغی که چکم اهم سوالاتی مونگا راو چطو دا خپلو ناظرینو دا پارا دوستانو نن موضوع هم دا دیر اهم موضوع دا مونگا پا علماء کرام سرا تفصیلی خبری کو او دا موضوع پا دو سیزونو بانده مشتمل دا یو تا شرک ویلیشی او بل تا بدعت ویلیشی دوستانو کچری تاستا معلومه بی چه تیر پروگرام که مونگا دا روجماتی پروگرام که مونگا پروگرام کرده و پا ایمان بانده چه ایمان ستوائی نو علامه سه مفتی سه مونگ سرا دا ایمان پاڑا بانده دیر قیمتی خبره اکڑه دا ایمان فواید دا ایمان چه کم فضائل دی برکات تی دای مونگ سرا اوڑان دیکھرل خو لیکن چونکی دا ایمان پا زید که بیا شرک رازی کفر رازی او د شرک سره تړلې شوی یو سیز د چاغې ته بدعت وای نو شرک او بدعت دا د ایمان اپوزیت سیزونه دی د ایمان تضاد سیزونه دی چا په سینه کې ایمان وي هغه د زړه کې شرک نشته هغه د شرک نه خالی دی او چې کم انسان مشرک وي او شرک د هغه په زړه کې موجود وي نو هغه په زړه کې ایمان نشته د ایمان په حواله سره تیر شوي پروګرام کې تاسو ډېرې خبرې واورېدې نن په دې پروګرام کې به مونږ علماء کرامو سره خبرې ترې کوو د بدعت په حواله سره چې بدعت څه ته وایي بدعت څه اقسام دي بدعت هر یو څوک راوچت دی ممبر باندې عالم ناست دی پلانکی بدعتي ډینګلی بدعتي یا عوام په بیټکونو حجرو کې ناست دی مونږ وایو دا کار بدعت دی دا ناروا دی دا بدعت دی دا شرک دی نن په دې پروګرام کې مونږ پیژنو چې بدعت څه ته وایي او بیا انشاءالله چې مونږ دا روجماتی کم پروګرام وي په هغې کې عالم دین وي په همدغې شرک او بدعت په موضوع باندې به هغې سره هم خبرې اترې کوو اوس په دې مهال مونږ سره په دې پروګرام کې حضرت علامہ مولانا صاحب زادہ عتیق الرحمن صاحب موجود دے اغوی تا مون پروگرام کے حرکلے او سری مشیوائیم السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب پروگرام کے تاثر سرد کمی نا حرکلے او سری مشیوائیم جزاکم اللہ خیر خان جزا جی زم طول و مینا وستا اوریدون کو تاستا سو طول تیم تا دران ترانا او دیر جب با براکتا وقتونو کی دا براکتا و دا رحمت ندک وقتونو کی دران سلاغون زم ویما جی دیر امیر ربانی والیکم السلام ورحمت اللہ جی علامہ صاحب تاس خو مونگ سرا سکرین باندې پروګرامونو کې کینه پاسېږي ان شاء الله ورځ نیمه کې به تاسو سره هم بیا رابطه کوو سکرین باندې به لایف راځي خو دا پروګرام چونکې مونږ د لاین باندې راځو کال باندې راځو خبرې اترې کوو نو مونږ نننی موضوع چې کومه ده د بدعت او د شرک په حواله سره ده نو مونږ وایو چې دا بدعت چونکې داسې یو سیز دی چې په دې باندې ګڼ شمېر خبرې ممکن دي او مونږ له پکا دي چې په دې باندې خبرې وکړو نو کچرې مونږ بدعت معنی طرف ته راشو چې بدعت څه ته وایي بدعت ډیفینیشن څه دی تعریف څه دی بدعت بدعت هر څوک کوي او هر چا په خوله باندې که عالم دی او که مولا دی او که جومات قاري صاحب دی او که عامي دی دا بدعت لفظ ډېر زیات شوی دی نو ما مقصد دا دی چې په د بدعت باندې مونږ لږ پوه شو بدعت څه ته وایي بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه څنګه چې تاسو او فرمایئ دي چې دا لفظ بدعت نن عام او خاص دي جی د بیٹک ته او کمنبر دي او محراب دي او کا مجلس د علماء او د عوام او د خواص دي جی لفظ بدعت بے انتہا استعمالی کی جی اور لفظ بدعت فوجہ معاشرہ کی
عام طور عمومی طور باندې نفرتونه د پیلاویدو یو ذریعہ دی لفظ بدعت هم ګرځول دی رب بنیادی خبره تاسو کې بالکل جی او حالان کی حقیقت دار چری مونږ د بدعت د لغوی معنی نه د شرعی معنی نه د دې د اقسامونه د قران او سنت او احادیث مبارکه او د فقها او د اقوال تعبیرین څومره دي کدا هغوی نظریه داغی سوچ داغی فکر مونږ راواخلو وګورو نو دغه بدعت چې نن په معاشره او په قوم او په ملت کې باعث د نفرت باعث د جدای باعث د جداوالي جوړ شوی دی نو یقینا کچری مونږ علمی گفتگو او په دې باندې مونږ عام فهم طور باندې ځان پویولو کوشش وکړو دغه لفظ بدعت به باعث د اتفاق جوړیږي دا به باعث د مینې محبت جوړیږي چې بدعت وایي څه تا نو بدعت خو بنیادی طور باندې دی په دې کې علماو ډیر زیات تعریفات کړی دي دا وجه لغوی تعریف دا عربی لفظ دی بدعت دا بدعنا مشتق دی نو د دې معنی څه ده چې یو شی په یو داسې طریقه په یو داسې انداز باندې ایجاد کول چې اول د هغې څه بنیاد څه مثال اساس موجود نوی بدعت ویلی یعنی نوی سیس تا بدعت وی نو ایسیس جی نوی سیس تا بدعت ویلی جی مخ ما قبل داغی سے مثال موجود نی جی اگر قرآن پر مشان کی قل ما کنت بدعا من الرسل چی اے محبوب تورت اوفر دی او نوی رسول نیما نو تاکی بدعا دا نوی پا معنی بان استعمال جی یعنی مطلب ہے جی مخ کی خو پیغمبران موجود ہو سن نوی خبر نکو ما جی بالکل بدیع السماوات والارض اسمانون و دزمکو ایجاد کولو والا امام نووی رحمت اللہ تعالی علیہم فرمائی چی البدعت کل شیئن عمل علا غیر مثال سبق جی بدعت ہر حاغ کار تولیشی چی بغیر دس ثابت مثال نا حاغا اوشی بغیر دس ثابت لفت دس گلد بدعت یعنی بدعت جی دلتا کی دا لغوی تعریف شو جی اس شرعی تدا پا درو معنو کی پدیل حاصل استعمال شو یعنی یو دا سے نوے کار دا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یا خلاف سنت یو دا سے کار چی دافع سنت وی دا خبر اپا کی جی یا خلاف سنت یو دا سے کار چی دافع سنت وی جی سنت ور سر خرابی گی نو آغیت ہم چی کم دے نویلے شی جی یعنی مطلب دا سے یو نوے کار سوک پا دین کی راو باسی چی آغا دا سنت و خلاف وی نو دغی تا بدعت وی جی دا اصول و خلافی دا قوارین و خلافی دا قواعد و خلافی نو آغیت بدعت ویلے جی بلدی شرعی تعریف دے جی شرعی تعریف دا اللہ تبارک و تعالی جل و علا عبادت و یو داس طریقہ و یو منحج و یو انداز باندے کول چی دا کتاب و سنت اجماع و دا قیاس کی اغا مشروع نوی آغا اجماع و قیاس کتاب و سنت کی موجود نوی جی یو داس طریقہ و یو داس انداز باندے دا رب کائنات جل و علا عبادت کول تو ہم بدعات ویلیشی جی لکا قرآن عظیم و شان کے اللہ تبارک و تعالی فرمیت ام لهم شرکاؤ شرعو لهم من الدین ما لم یعظن به اللہ جی آئیوی دا خلق داس شرکان جو کردی چی دا دوی دا پارا دا دا دین طریقہ کی یو طریقہ مقرر کردی دا او دا غیر اللہ تبارک و تعالی تا اجازت نہ دیور کردی یعنی مقصد دا شو چی یعنی دا سی یو نوائی کار پا دین کے راویستل چھے آگے باندے خلق دا دین گمانم کئی او حالان کے دا قرآن و دا حدیث و دا اجماع بالکل خلاف کار رو باسی او آگے تا دین وائی نو دخت با بیا اسلام بدعات وائی بدعات ویلے شدی جی اول تعریف احسان تو کوشش کوم جی احسان و فہم انداز جیزا کہ جیزا مونگا اوری دن کی جی ٹولا عوام نی اندگا پوی اول غارو لما خواسم پوی دی جی مخاطب جی عوام الناس جی گنا جی نو یو بل تاریخ وزا نورم رکھتا لیک آسانی کما دا تبارک و تعالی جل و علا عبادت و یو داسی طریقہ بانے قول و یو داسی انداز بانے قول چہا غا طریقہ دا نبی آخر الزمان امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا حیات ظاہرین ثابت نی یا دا خلفائی راشدین مہدیین دا حقوین ثابت نی جی. یا دا نور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دا حقوی دا زندگی مبارکی نا اغا ثابت نی او موجودہ وقتی بیا خلق کبی نو اغیتا ہما بدعات وجلیشین جی یعنی دا سکار چی اغا دا صحابو نا دا خلفی راشدین مہدیین دا نا رستو جکم ایجاد شوی لیکن نبی علیہ السلام حدیث مبارک دے زمانہ بعد با
زما خلفاء راشدین مهدیین جی اغوی زما سنت بوی نتاسو بل اغوی پا مضبوطه سرا نیسی او مضبوطه کره بستاسو دا پارا زما خلفاء راشدین مهدیین بای جی اغوی بچه کم نتاسو مضبوطه سرا نیسی جی نداغ مستصر و انتهای اختصار جی علامه صاحب دا سدا چه دا بدعت تاریخ و تاسو کچه دین که نوائی کار راوزی او دا قرآن و دا حدیث و دا اجماع او دا قیاس خلاف دا سیو نوائی کار راوزی آغی باند خلق اعتماد دین کئی خو لیکن آغا حقیقت کی دین خلافی دا بیدات تے نو آیا ہر یو بیدات دا سی ناروا دے کنا پا بیدات کی چا اقسام چا دا سی تقسیم شتا دے چی چا اسلام گنجائش ورکی چی اگر چی نوے کار دے خو اسلام ولا گنجائش ورکی کنا ہر یو نوے کار بس بیا بیدات تے جی حاصل کہ اس سکرین باندې جنا سے ما تاسو ناسی مونږ وایو چې رمن د دې تا تقسیم دې تا تقسیم دې تا تقسیم دې جی نو دا خبر وضاحت سره کوم چې تقسیم ما نه دې کړی جی جی وجود علماء نه دې کړی تقسیم چې کم دې نو دا د نن ناسو سوا کال یعنی سو نه کالو مخ کې علماء په دې باندې کلمونه اوچت کړی دي مقلی دا نو عرض دا مختصرا دا چې هر یو بدعت ناروا ناجائز او د ګناه کار نه دی یعنی هر یو نوې کار په دین کې ناروا نه دی ناروا نه دی هر یو بدعت گمراهی نه را هر یو بدعت باعث جهنم نه دی جی کې دا چې بدعات موجود دي چې هغه باعث د جنت ګرځيږي جی باعث د الله د رضا ګرځيږي باعث د دین د ترویج د اشاعت د دین د مضبوطوالی ګرځيږي جی تاسو هم چې بدعات چې کوم دي چې بنیادی غټ غټ کیسونه نو یو ته ویل شي بدعات حسنه جی او بل ته ویل شي جی بدعات سیئه جی یعنی د بدعات حسنه درې قسمونه دي او د بدعات سیئه دوه قسمونه دي جی نو بدعات حسنه وایي ته جی بدعات حسنه هغه ته ویل شي چې د اسلام د قران د احادیثو جی اصول د قوانینو او د سنت د رسول الله او د زندګۍ د صحابه کرامو موافق وي جی هغه سره سمون خوري جی اسلام د دین د قران یو یو اصول او قواعد سره متضاد ناراضي یو قرآنی او شرعي اصول په باندې نه خرابيږي جی دا ویل شي بدعت حسنه یعنی داس یو دین کې داس یو نوې کار انسان د حالات او د واقعیت او تیر دو سره یو نوې کار داس دین کې راشي چې قران او د حدیث خو خلاف نه وي خو لیکن اغا داس وی چې د قران او د حدیث نه اغه کې د پاره یو دلیل پاغي کې موجود وي یو اصل موجود وي اغه په بنیاد باندې یو نوې کار ایجاد شي بالکل پوه شو نو بیا بدعت سیئه به بیا ست ویل شي بدعت سیئه جی اغه ته ویل شي چې اغا د قران حدیث د اصول او د قوانینو اغه بالکل مخالف رواني جی اپوزيټ رواني جی زوای ما مفتي صاحب چې تاسو بدعت حسنه او بدعت سیئه یو دو مثال نو ورکه نو بیا موږ سره بټیم مختصر کیږي ز یو بل یو اهم پختنه ما ذهن کې راځي اندر نکوما خو یو مثال چې بدعت سیئه بد بدعت کم یو دی چې اسلام ایجاد نو ورکه دا سه بدعت حسنه کم یو دی چې اسلام ولې ایجاد ورکه چې بالکل ٹھیک دی خبر نشتا بدعت حسنه په موجوده زمانه کې چې قران عظیم الشان دا چې په دې کم موجوده انداز کې موږ سره موجود دی نو دا یو جی بدعت حسنه دی لکه دا علم النحو حاصلول دا احادیث مبارکه او دا کتابونه چې کوم دی نو دا ترویج کول نو دا ټول بدعت حسنه د لاندې راځي چې دا په موجوده زمانه کې بدعت حسنه دی او بدعت واجب هم دی جی دا ضروری دی دا لازمی دی اصول فقه جمع کول دا سید قران عظیم الشان سره تړلي مدارس جوړول پای کې درس او تدریس کول درس نظامی جوړول چې دا ډیر عام فهم دی هر انسان تر دې پته را چې دا یو بدعت دا خو پوه شو دی باندې خو بدعت سیئه او بیا څه توي بد بدعت څه څه شو مثال اغا جی لکه دا سی عقایدو کې مرضی لکه یو انسان چې کم دی د الله تبارک وتعالى جل وعلا ذات طرف ته اغا نسبت د دروغ وکي جی یا چې کم دی د عذاب قبر نه انکار یا د پولیسرات نه انکار یا یو داس کار چې اغا په دیني شریعت کې اغا ممنوع وي او اغا دین غني اغا دین غني او اغا کار به اغا کوي نو اغا چې کم دی بدعت سیئه ارازی
هغه انسان چې کوم په باندې ګونګاری کوم او هغه کی راضی چې کوم تا دلاله ویل شي او بیا هر دلاله چې کوم جنوغه کنار وي مفتی اتیک الله صاحب تاسو ډیر ډیر زیاته مننه کوم چې وخت مونږ سره یو وړې دمه وخت شوې ده نو مفتی اتیک الله صاحب تاسو ډیر زیاته مننه کوم عزت من شي الله پاک مې له عمر کې برکت واچو دوستانو زبر د مفتی اتیک الله صاحب د ټولو خبرو خلاصه او نچو په ساده او عام فهم الفاظ کې دا بیان کوم چې اسلام کې بعض داسې نوی کارونه وي چې اسلام هغه ته بد نه وایي نوی کارونه د وخت حالات او د واقعیات او د وجه نه دین تقاضا دا کوي چې دا کارونه راوځي نو دې ته مونږ بدعت وایو ځکه چې نوی کار دی خو بد ورته ځکه نشي ویلی چې دې کې اسلام له سپورټ ورکوي اسلام فی الحال د داسې ځینو فی الحال گنجائش را پیدا کړی دی نو دې دپاره بیا جایز دی لکه نن سبا مونږ حرم شریف وګورو حرم شریف کې څومره داسې نوي کارونه وي چې نبی پاک مبارک په زمانه کې نو لوډ سپیکر پکې نو نبی پاک په زمانه کې دارنګې په سونو باندې قرآن مجید په خانقابه شریفه باندې نو لیکلی شوی دارنګې خانقابه شریفې د پاسه چې کم ریخم او غلاف دی نبی پاک مبارک په زمانه کې په دغې طریقې باندې نو چې کم بلډنګ روان دی نبی پاک مبارک په زمانه کې دا نو خو لیکن چونکې د وخت ضرورت دی د حالاتو مطابق کچره داسې یو نوی کار په دین کې راشي چې د اسلام خلاف نه وي بلکې اسلام لا الټه مضبوطیار ورکوي او فی الحال ضرورت راپېښ شوی وي نو داسې دین کې نوی کار ته څه ګناه نشي ویلی او یو هغه دین کې نوی کار را پیدا کولی چې د اسلام خلاف وي لکه ماتمې کول شول او دارنګې زمونږ بعضې رسومات چې کوم د هندوانو سره مونږ تړلی شوي دي مونږ هغه اسلام ګڼو نو داسې رسومات چې دي دا بیا په بدعاتو کې راځي وړ شان د ماخلو د مینا بعد راځو مونږ سره ان شاء الله بل عالمي دین په لاین باندې هغې سره خبرې کوو د ماخلو د مینا بعد دوباره السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ دوستانو یو ځل بیا د مین آباد تاسو هر کلی او ستری مشو دوستانو زه کله نه کله ډیر زیات حیران شم چې فتوی به مخکې علماو ورکولې او په علماو کې به هغه علماو فتوی ورکولې چې کم علما به مفتیانو هر عالم به فتوا منه ورکوله خو نن سبا زمونږ ادنا نه ادنا کس چې دی دا به فتوا بازی کې په فتوا ورکولو کې د عالم نه سکې د مفتی نه هم دوه قدمه وړاندې دی کچرې د شرک خبر راشي یا د بدعت خبره راشي وی به مسلمان وی به پنځه وخته منځ گزار پابند شریعت به وي او په هغه کې به د یو داسې عمل به وي د هغه په سوچ یا د هغه په نظریه په فرقه کې یا هغې په مسلک کې چې هغه به باعث ثواب ګڼي الله پاک ته به ځان نږدې کوي او هغه به غټ عالم دین ځان ته به سوایي او د هغې به یو خپل سوچ فکر وي قرآن او حدیثو باندې به نظر وي خو یو ادنا کس چې ریړې والی دی هغه به وایي چې د فلانکي جومات مولا چې دا بدعتي دی وجه سه ده مړه فلانکی کار کوي دا خو بدعت دی دا بدعت فتوا د علماو نه زیاته زموږ عوام استعمالوي نو برای کرم دوستانو بدعت فتوا ورکول به دوه خبرې دي یا چې چاته د بدعتي ویل یا خو به دا بدعتي وي ته به ټیک وایې او که هغه بدعتي نو فتوا په تا باندې راځي ته بیا بدعتي شي دوستانو دا یو سنگینی خبرې دي په دې کې ډېر احتیاط کول پکار دي موږ سره په لاین باندې علامه مولانا غلام احد قادری سے موجود دی راځي دا غوی نه د بدعاتو په حواله سره خبرې ترې واورو علامه صاحب ټول ناول خو تاسو ته هرکلی او سلیمه شي وایو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی څنګه تاسو هم ډیر لری نه په لائن باندې اغستی تاسو په علاقه کې روزه او د په خیر باندې روان دي الحمدلله شکر دی الله رحم دی ډیر په خطر قبان دی فی الحال تاسو کم ځای کې جی جی سات کی کوټا بو کی لنډا کې لګمخ کی کوټا بو کی جی دا کم ځای کا سوات کې راضی ملکند کې راضی جی دا ضلع سوات ته دا ضلع سوات چکم چک پوسټ سوات شروع کیږي لنډا کې دا غینه لګ مخ کې یو 2 کیلومتر کې کوټا ابوها وتوي اصل کې کوټا ابوها ځان ځان کلی دی کوټا ځان دا بوتي دا غینه لګ مخ کې د خو دوانه په یو باندې یادېږي ها جی ها جی خلک چې یاد نو کوټا ابوها دوانه باندې نو تاسو ماشاءالله ډېر یخ یخ روجه تیروي مزیدار
جډه یا غلای او شولړې راټه غلای وا وس تاسو دغه کاوټ ټلیفون داګه لګ مخکې ما یره ډیر زیات غلای دا خاجی او یو کس ټلیفون کو زړه په خبره باندې پوی دم خو شکر دی غلای لګ کنټرول شو خاجا الله پاک دا رحم وکرم کې الله مس تاسو ډیر لره نه رابطه مونږ سره وساتله الله پاک تاسو علم عمر کې برکت واچي مونږ د تاسو نه وړاندې دی یو عالم دین سره هم رابطه وکړه غو يم د بدعت په موضوع باندې ډیر زیات ښه خبره وکړه خو زه وایم چې کچری دوباره زدا وایم چې بدعت څه ته ویل شي او بدعت معنا څه ده نو زه وایم چې دې باندې وضاحت اوم شو خو تاسو په وضاحت وکړئ دا غي علمی نظر ځان له تاسو علمی نظر ځان له تاسو به سویل غواړي جی زماده معلومات او د علم مطابق د بدعت چې کم زمونږه د حدیث شارحین دي دا مشکا شریف معتبر شارح دے مولا علی قاری رحمہ اللہ دا رنگی دا مسلم شریف شارح دے علامہ نووی رحمہ اللہ جی نو دا بدعت یو لغوی دا با دال عین تا دا بدعت خپل لغوی معنی دا یو دا غی شرعی معنی دا جی لغوی معنی دا بدعت تے یو نوے کار ایجاد کول یو نوے کار کول جی لکا علامہ نووی رحمہ اللہ تعریف کی البدعت کل شیئن عمل علی غیر مثال سبق جی بدعت ہر ہغا عمل تے ویلے کی گی چدا غی مخ کی مثال موجود نوی او نوی ایجاد کلے شی نوی اکرلے شی جی دا خوشی دا دی لغوی او خپل لفظ معنی دا لفظی معنی دعوی جی لفظی معنی جی دا بدعت شرعی معنی دا چی کم پا شریعت کی استعمال شوی دے جی نو مرقات کی مولا علی قاری رحمہ اللہ دا معنی کہ احداث ما لم يكن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا نبی کریم علیہ الصلات والسلام پر زمانہ کی یو کار نوی او رست هغه ایجاد لشی وس ندی ته جی بدعت تلی کی ہاں جی دا رنگ دے مشکا شریف یو بل شارح دے شیخ عبدالحق محدث دہلی رحمہ اللہ چاغا پارسی جب کی دا غی حقیدا اشیاء اللمعات جی بالکل اغم دی تعریف کئی بدعت کی ہر چیز پیدا شدہ بعد از پیغمبر علیہ السلام بدعت جی کم کار کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نرست پیدا کلے شی اوکلے شی ندی تے بدعت ویلی کی واہ جی واہ جی بیا نبی کریم علیہ السلام پر زمانے کی یو کار نہیں راغے نہ پس ایجاد کلے شی د ریدوان علماء مطلب چې دغه ته بدعت ویلې کی جی بالکل جی بدعت تقسیم کئ نو بدعت په دوه قسم باندې لې پلوی ابتدائی اقسام پلوی اقسام سره جی یو بدعت اعتقادی دی جی او یو بدعت عملی دی جی بدعت اعتقادی دی ته ویلې کی چې هغه نوی عقیده په دین کې ایجاد کول چې د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر زمانے کی نبی یعنی مطلب ہے کہ ایمان چھ ستوائی پہ ایمان کے یو نو داس اسی ذرا پیدا کول چھ نبی پاک مبارک پہ زمانہ کیا آخر نو جی بالکل جی لکا دا شیعگانو چھ کم عقائد بھی دا رنگی دا معتزلو کم عقائد بھی جی نو دا خوارجو دا چھ کم پرقی دی دا چھ کم عقائد دی نو دے جی بدعات اعتقادی ویلے گی لکا اللہ پاک بانے یو دا کی دم پاکی دو کشتا چھ ستا بدعات والا عقیدہ ویلے شی بدعات اعتقادی وی شي لکه الله پاک متعلق دا یقین کول او اعتماد ساتل چې جنتونه لا پیدا شوی نه دي او الله پاک به ورستو پیدا کوي جی بالکل جی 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 او نو دا بدعت کم اعتقادی بدعت ته دا خو د سیئات دا د بدی کې خنه شي کېدلې جی او دویم چې کم عملی اگرنګ دي کم عقیده دا کم احادیث مبارکه او چې کم وعیدونه راغلي دي سخت وعیدونه جی نو هغه هم دغه چې کم اعتقادی بدعت ته غره دي متعلق دي جی لکه زمونږ د دیوبن مکاتب فکر یو عالم دی شیخ رشید احمد گنگوہی صاحب هغه جی پتاو رشید جی کې لیکلي دي جی چې جس بدعت میں ایسے شدید وعیدے ہیں وہ بدعت العقائد ہے جیسے رواقش خوارج کی بدعت جی مطلب حدیث کې کم د بدعت راغلي شیرا دا چا د بدعتي سړي سره عزت او احترام کو د دین پورانولو کې دا غسر امداد کو یعنی چې کم احادیث مبارکه د بدعت په مذمت کې راغلي دي نو دا غي مذمت دا چې عقیده کې کم بدعت را پیدا شي نو دا غي مذمت احادیث بیان کړي بدعت عملی به بیا ستوایي جی بدعت عملی جی پدیا پدو قسم دے بدعت عملی یو حسنہ کہ دے شی یو سیئہ یو خ کہ دے شی یو بد کہ دے شی یعنی داس یو نو کار چا خم کہ دے شی یو اغا نوی کارو نہیں چا وی بد جی بالکل جی عملی بدعت چ کم کول سره تعلق ساتي غد وقت نشي یو حسنہ خ بدعت یو سیئہ بد جی حسنہ هغه پنوی پدین کی نو کار چ هغه یو نو ایجاد چی خدا غ مخ چ کم د نبی کریم علیہ السلام سنت موجود دا غ سنت سره دا غ سره تکرار مخالفت نوی جی
لکه چې موږ کم مدارس جوړو یا په مدارسو کې کم فنون وایو صرف وایو نحو وایو اصول فقه وایو مدرسوں کے دستر بندیاں کی گئی مدرسوں کے درس بخاری کی گئی ختم بخاری کی گئی دا ټول دا نوی کارونه دی چې په حدیث سره د دې سمومانات سره ټوکراو نشته دی جی تر دې پوری چې دا کم تراویح موږ همیشه تور باندې په جماعت کې جماعت په جمی سره په جماعت کې کوو دا د بدعت حسن او کرام جی زکه د نبی کریم علیه السلام په زمانه کې صرف دوش په یادریش پېښې وې جی او زکه عمر فاروق رضی الله عنه په باندې مشکا شریف کې چې کله هغه ابی ابن کعب رضی الله عنه په څیر خلق راځ مکل نو او مبارک په خپل فرمایلو عمر فاروق چې نعمت البدعه هذه خبد عداله یعنی دا یو نوې خکار دی نبی پاک مبارک ابوبکر صدیق صاحب زمانہ کې نو او اوس په جمع باندې ټول خلک راجمع یو تراوی کوي دا یو خن نوې کار دی خن نوې کار جی جی دیم دی بدعت سیئه نو بدعت سیئه هغه په دین کې نوې کار چې هغه د دین د یو سنت سره د هغه ټکراوی او تغیر سره جی مخالف جی بالکل لکه علما دغه مثال ورکړي مولا علي قرئ رحمه الله په کومه خطبه کې دا عیدین او خطبه شولا یا د جمعې خطبه شولا په عربی کې هغه راغلي دي هغه سره جمعې جب کې وای په اردو پښتو وغیرہ کې نو دا جی بدعت سیئه ده یعنی مطلب دا چې کومه خطبه مونږ جمعې پرز باندې یا اختر پرز باندې عربی کې وایو او څوک یو پښتو کې یا اردو یا انګلیش کې خطبه وایي نو دا بدعت سیئه کې راځي جی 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 علامہ صاحب جی علامہ صاحب تاسو ډیر زیاته خوږه گفتگو کا او تاسو سره مونږ خو نورم زړه غواړي چې مونږ تاسو سره خبره ترې وکړو خو لیکن کله نا کله د وخت کمی د وجې نه مونږ تاسو سره ډیر خبره ترې ونه کړې شو نور علامہ صاحب تاسو ډیر زیات لري نه رابطه وکا مونږ تاسو سره بار بار رابطه کوو خبره ترې تاسو سره کوو او کچری تاسو نږدې سکرین ته راتلی شئ هم تاسو ته مونږ دعوت وایو تاسو ته مونږ هرکلی وایو تاسو هر کله پېښور ته راشي نو سکرین باندې مونږ سره کینې او کچری تاسو دغه شان مونږ لری لری نو ټلیفون پر رابطه باندې مونږ تاسو سره خبره ترې کوو دوستانو علامہ غلام احد قادری صاحب چې کومه گفتگو کړه زبم یو قسم ته د هغې هم د ټولو خبرو نچوړ ذکر کما خلاصه او په آسانو الفاظو کې چې د هغوی د گفتگونه او علمی حواله جاتونه مونږ ته معلومه دا شوه چې کچرې د حالاتو د واقعاتو په تناظر کې سنوي داسې کارونه مخکې راځي لکه زه به تاسو له لږ هغې مثال درکم آسانه به پوه شئ اوس ګورئ دوستانو بخاري شریف حدیثو کتاب دی مسلم شریف د حدیثو کتاب دی ابو داود شریف د حدیثو کتاب دی امام بخاری رحمت اللہ علیہ د بخاری شریف حدیثو چې کوم کتاب لیکلی دی نو نبی پاک مبارک نه تقریبا 250 کال بعد دا کتاب لیکلی شوی یعنی 250 کال بعد د نبی پاک د زمانه نه بعد لیکلی شوی دی نو چې هغه مبارک ولیکلو نو دا په مدرسو کې پڑھاویږي اوس ګوره بخاری شریف خو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم په زمانہ کې نو دا کتاب نه مسلم شریف او نه د حدیث نور کتابونه موجود خو چې ورسته علما کرام اولی کل نو دا یو نوی کار او شو چونکه حدیث کتابونه نبی پاک په زمانہ کې نو خو علما او حالات او واقعات مطابق کتابونه د حدیث را جمع کړل او وی لیکل نو دا یو نوی کار شو د ته بدعت حسنه ویل شي کچره داس یو نوی کار او شي چې هغه کې د دین سره مخالفت نوی نو هغه نوی کارونه جایز دي او بیا علما بیا مدرسو کې کتابونه شروع کړل د عربی چې کم ګرامر دی هغه ته یو تصرف وای بل ته نحو وای دارنګ د عربی د لپاره علم بلاغت په کار راځي علم فصاحت پکا راضی علم بیان پکا راضی علم تفسیر پکا راضی اصول فقہ پکا راضی دا کوم علوم و نامے ما تاسو ته واغستې د دې زده کړه په علما باندې واجب ده او حالانکه دا علمونه د نبی پاک په زمانه کې نو اصحاب کرام په زمانه کې نو دارنګ ورستو چې کوم زمانو ته الله پاک او رسول پاک خې زمانه ویلي دا علوم هغه زمانه کې نو خو لیکن ورستو چې په عربین علاوه چې کوم مسلمانان قرآن و حدیث باندې به کله پوهیږي چې کله دا علوم زده کی دا علمونه زده کړه او کی هغه نه بعد به قرآن و حدیث باندې پوهیږي نو قرآن د پوهې لپاره اولنی دا علمونه حاصلول چي دي دا ضروری دي او دا علمونه خو مخکې نو دا خو وروسته را پیدا شول نو دغه ته بدعت حسنه ویل شي او په دغه سیزونو باندې بیا عمل کول واجب وي او کله نه کله داسې بدعات وي
چې هغه را پیدا شي، خو لیکن د اسلام سره حدیث سره مخالفت وي، دوو حدیثونو سره ټکراو خوري، د قرآن آیات خلاف کار نوې کار راشي، نو هغې ته بیا هر څوک بدعت صحیحه به ورته وایي، دا بد بدعت دی او دغه بدعت انسان جهنم ته بوزي او د جهنم اور ته یې بوزي. نو دوستانو دا ټولې خبرې ترې روانې دي، موږ به یو ځو د وړې دمې طرف ته او دمې نه بعد به موږ سره ناتخواني به کوي، نعت به اورو او د نعت نه بعد چې کوم زموږ سره کوم میسیجونه د ستاسو والا راغلي دي هغې جوابات به ورکوو او نور په دې موضوع باندې به انشاءالله د روژه ماتي په دوران کې د بدعت او د شرک په حوالې سره، چونکې دا موضوع لږه علمي موضوع ده، لږه ګران هم ده، پوهه هم ضروري ده، نو په دې باندې به روژه ماتي کې د عالمي دین میلمه عالمي دین سره هم خبره اتره کوو. اوس یو ور شانه دمه اخلو، دمې نه بعد دوباره راځو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. یو ځل بیا هر کلی او ستری مشی وایو د علماء کرامو خبرې تاسو واورئ د بدعت په حواله سره، او ان شاء الله العزیز په دغه موضوع باندې به مونږه روژه ماتي پروګرام کې ملما عالم دین سره خبرې اترې کوو. خو راځو یو نعت شریف طرف ته، او نعت شریف نه بعد ستاسو چې کوم میسیجونه ما سره موجود دي د ډیرو میسیجونو جواباتو درکولو زه کوشش کوم، هیله لرم چې تاسو مونږ سره یې. راځئ نعت شریف ورو، نعت شریف نه بعد راځو ستاسو میسیجونه او زمونږ جوابونه. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اکثر روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی ملی، اکثر روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی ملی، کھل اٹھا رنگے چمن پھولوں کو رانائی ملی، کھل اٹھا رنگے چمن پھولوں کو رانائی ملی، بحر عشق مصطفیٰ کا ماجرا ہو کیا بیان، بحر عشق مصطفیٰ کا ماجرا ہو کیا بیان، لطف آیا ڈوبنے کا، لطف آیا ڈوبنے کا، جتنی گہرائی ملی، لطف آیا ڈوبنے کا، جتنی گہرائی ملی، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائے، غم مجھے کیوں کر ستائے،
آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائے, آپ کے ہوتے ہوئے اکثر ہوئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی ملی. اور چادر زہرا کا سایہ ہے میرے سر پر نصیب, چادر زہرا کا سایہ ہے میرے سر پر نصیب. فیض نسبت دے کیے فیض نسبت دے کیے, نسبت بھی زہرائی ملی. فیض نسبت دے کیے نسبت بھی زہرائی ملی, اکثر ہوئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی ملی. کھل اٹھا رنگے چمر پھولوں کو رانائی ملی. دوستانو د نعت شریف مبارک د اوریدو نه بعد زمون سره چې کم سوالات دي, یو سوال چې زه پرونم ما ویلو او ما نه بیا یا هیر شو یا ما جواب ورکړی, خامخا روژه د انسان دی کمزورې دی ستړی شي, خو دا میسج ما پرون ویلو خو اوس ما نه هیر دی جواب ورکړی کنه, خو زه لږ بیا هم ویل غواړم ځکه چې دی الفاظو کې ما ته داسې لږ وضاحت د پاره قابل ښکاری. وای چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما ز جواد د پیښور نه, زما پلار زما د مور سره ډیر جنگونه کوي, الله د پاره مونږ ته سو وظیفه وخایا. جزاک الله. چې مور مده پلار سره جګړې کوي, ګورې وظیفه څو غواړي, زه خبره دې باندې کومه, وظیفه زامن غواړي. یعنی خاوند دا نه وایي چې مالا وظیفه راکا, ښځه را سره جنگونه کوي, او دا ښځم دا نه وایي چې مالا وظیفه راکا ما سره خاوند جنگونه کوي, بلکې جواد بچي وایي چې ما مور او پلار جنگ جګړه کوي. د دې اثرات او د جنگ جګړو اثرات ګوري په بچو باندې پریوزي. بچي وظیفه غواړي چې الله ما مور او پلار نیکمل کړي, او ما مور او پلار نیکمل کړي وظیفه دې پاره کوي چې الله مور او پلار اتفاق مو پیدا شي. د داسې بچو بیا څه حالي, څومره تباهي به راشي. د کنزل ولې زده ماشومان زده کوي, دا یې د مور نه اورېدلي وي. یا ماشوم خیرې ولې زده کوي, دی به بهر کې ګراوند کې کوم ماشومانو سره خیرې کوي, هغه خیرې هلته اورېدلې دي. نو خیرې او کنزلې دا ماشومان چې زده کوي, یا یې د دوست نه زده کوي, یا یې د مور او پلار نه زده کوي. نو لحاظه ډېر خپه شم په داسې میسیجونو باندې چې دا به څه کېږي زموږ د کور د حالاتو د واقعاتو. جنگ جګړې ضرور په کور کې کېږي, خو لیکن یو حده پورې. خو چې کله د جنگ جګړو لپاره وظیفې اغستل شروع شي, نو دا جنگ جګړې واقعي دا خطرناکې وي, کورونه تباه کیږي, طلاق طرف ته نوبت راځي. وظیفه کوي د سورت یاسین مشهور آیات مبارک دی, سلام قولا من رب الرحیم, سلام قولا من رب الرحیم. د چا کور کې بی اتفاقی وي, د ښځې خاوند په مینځ کې, د زامنو بچو په مینځ کې, د چا په کور کې بی اتفاقی وي, سلام قولا من رب الرحیم. دا آیات مبارک په تیزه باندې په کور کې لږ په دنګ او په لوړ آواز باندې وای, الله پاک به رحم راولي. وای چې بل میسج کې مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سورہ نساء کم یو آیات مبارک وظیفہ دا 41 دن والا. سورۃ النساء اولنی آیات چې کم کسان کم سړی بدنی کمزوری محسوس کوي, او هغه چې کم جذبات او احساسات یا کمزوری وي, نو سورۃ النساء
آیت نمبر ایک اولنے آیات پا یو سلویغ زلے ویلشی او پا یو اشیدلے او خوٹکیدلے انڈا باندے با دم کڑیشی او اگا انڈا با انسان خوری یو سلویغ انڈے بخوری او هر ورځ به په یو انډه باندې یو څلویښت ځلې آیات ویلې کیږي د سورة النساء اولنی آیات. دا چې څوک وایي نو د دې به انشاءالله جسمانی کمزوري چې دا ختمیږي. دوستانو موږ سره ډېر زیات میسیجونه دي او زه به کوشش کوم چې دا میسیجونه نمبر په نمبر ټول جوابات ورکو، خو لیکن موږ سره د پروګرام په وخت چې دا په ختمېدو باندې دی، مبارک سعادتونو کې دعاګانې ښې قبلېږي. دعا به وکړو چې یا رب العالمین، اے خالق کائنات، اے مالک د مخلوقاتو، زموږ دعاګانې قبولې کړي، زمونگا نیک احساسات، جذبات اور نیک جائز مرادون زمونگ منظور و قبول کے. یا رب العالمین، صدر نغواڑو تب غخت خوشحالے گے، پورکڑا خوشحالے گے، مونگ لدہ خیر او دا عافیت زندگی راکا، دا نبی پاک دا اطاعت زندگی راکا، آخرت کے دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا شفاعت زندگی راکا، جنت الفردوس کے دا پیغمبران و دا نبی پاک گاؤنڈی تو زمونگ نصیب کی. یا اللہ پاک زما دا والد صاحب سارا چاچا مور و پلار وفات شوی، خدای هغه مغفرت نصیب کے. زمونگ دا مرشد پاک رحمت اللہ علیہ، زمونگ دا اساتذہ کرامو چې مونږ باندې بے انتہا حقوق دی، اللہ زمونگ حق دارانو بخی، درجات والا ورکی، قبرونو کی رناغان نازل کی. زمونگ پا دی ٹیم کی، زمونگ دا پروگرام پا دی ٹیم کی الف نیا پوری سمر کسان محنت کی، کوشش کی. یا رب العالمین، جائز مرادون پورا کی، زرخ و شالے والا ورکی. یا اللہ دا کرونا وبا ختم و فرمائے، مونگ تا محفوظ و فرمائے، دا مقبوض کشمیر مسلمانانو باندې رحم و فرمائے. یا رب العالمین، مبارک ساعت تے دا تمام اسلامی مسلمانانو پخپل منس کے اتفاق و اتحاد نصیب کے. مونگ گناہونا معاف کے، نیک عمالم قبول کے، ایمان دا زوال نمسا تے دا سے رازے شے. یا رب چے بیا نراز نشے. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و اصحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.